استاذ له خبر درکو د کاټلنګ بازار کې د ډمپر یو ډرایور د ټرافیک اهلکار وردیشته ولیدا گاډي د سړک په منځ کې ودرولې او بند کړې ده او دمکی ورکړه دا چې د آی د ډي آی جی گاډي ده سوق دي د دې گاډي د سړک نن د لری کولو ضرورت کی تفصیل معلومات خپل همکار خالد اقبال نه جی خالد اقبال خبر مو کوي دا سم معاملې ده جی بالکل نور کاٹلنگ بازار کے دا وزیرستان طرف نا یو ڈمپر را روانو چې دا ڈمپر ڈرائیور ٹریفک پولیس سره مشتک روانی شوی دا ولی چې سحر شپږ بجو نه والے تر درې بجو پورې کاٹلنگ بازار کے هر قسمه غټ غټ چې کم دی دا غي بندیز لګولې شوی دی مقامی انتظامیه دا اعلامیه جاری کړی دا او دا کم چې ڈمپر ڈرائیور دی دی را کوشوی اهلکار ته وردی هم شلولې دا ڈمپر ڈرائیور وینا مطابق چې دغه گاډي چې کوم دی دا د پولیس ډي آی جی سید وزیر گاډي دی او ما سو کوم نم نه کولی شي ځکه په هر طرف زما نو ما ته بالکل کلم کله اجازه دی د پولیس ته بار بار من کولو په وجود د ډمپر ډرائیور چې کوم دی په بازار کې ټریفک جام کړی دی او گاډي په مکمل پر روډ د پاسه برابر راکړی و درولې دي چې لوجه ټریفک مکمل جام شوی دی خلکو ته ډیره زیاته مسله جوړه شوی و اسست بل طرف ته اسسټنٹ کمشنر چې کوم اعلامیه جاری کړی دا هغه د سحر د شپږ بجو نه واخلې تر درې بجو پورې دا چې دغه غټ غټ چې کوم دي دا بازار باندې مکمل بند وي ولې چې دغه ټایم د سکولونو ټایم وي او سکول کوسول ماشومان دی راځي او بیا چټه وخت دی د ډمپر ډرایور دغه حرکت تلاسا مقامی خلکو احتجاج کړی دی او د ټریفک پولیس په حق کې او د ډي آی جی سید وزیر خلاف ناراضي هم کړی ده دی ویل چې د ډي آی جی سید وزیر ګاډي دی نو آیا دغه ډرایور به ولې د قانون خلاف ورزي کوي رستو ډمپر ډرایور چې کوم دی هغه بیا پرې خو دل شو او هغه تل دی ټریفک ان چارج چې کوم د کاټلنګ دی هغه د وینا مطابق چې ما خپل ډیوټي مکمله کړې ده بازار کې دا ټایم دراتلو نو د ګاډي ما ودرولې دي خو چونکه ډمپر ډرایور را سره بد بيزي کړی دا کنځري کړی دی یو ټریفک اهلکار ته پکې وردی هم شلولې دا او تقریبا دوه ګنټه بازار بند کړو او ګاډي روډ په مېز کې ودرولې او روډ مکمل بند وو پرسته بیا کاټلنګ پولیس هم را رسیدو انتظامیه هم را رسیدو او مذاکرات شو او بغیر پرچه بغیر اف آی آر بغیر دغه اډرن پر بیا پر خوده لشوې دي جی صحیح من نه خالد اقبال د تفصيلات لپاره